بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. پروگرام مشرق لیټ کی تاسو ته هر کله وایو ګرانو غتونکو. نن د زیارت ورځ ده، هر زیارت ورځ باندې پروگرام کې مونږه استاسو کال شاملو. زمونږ چې کم ټاپکس یا تاسو خپل سم مسلوي باغی تاسو سره پروگرام کې د ټلیفون دلاري یا د میسج دلاري شاملې دي شي. نن چې کوم زمونږه موضوعات دي نو هغه د خیبر پښتونخوا چې کوم اته تعلیمي بورډ سي دغه د سوري لاندې د میټریک امتحانات چې کوم دي نو هغه امتحانات روان دي. د دې امتحانونو وړاندې چې کوم پاکټ ګایډونه یا د نقل نور روکتام په والي سره دفعه 144 چې کوم دنو په مختلفو ضلعو کې هغه لګېدلی و، خو د هغې باوجود دغه نقل سلسله چې کوم دنو هغه روانه ده. او په دې سلسله کې د پېښور تعلیمي بورډ چې کوم چارواکي دي په مختلف چاپو کې درې سپرنټنډنټ چې کوم دي د دغه حالونو نو هغه برخاست کړي دي ډیوټیانو نه، او د هغې په ځای نور کسان چې کوم دي نو هغه په ډیوټیانو لګولی شوي دي. خو دغه سلسله چې کوم ده د نقل او بیا د دغه نقل مواد چې کوم دي د هغه تیارولو هغه هم هغه شانتې روانه ده. ضلعي انتظامیې پېښور کې څه کاروایانې هم کړي دي، درې دوکانداران یې ګرفتار کړي دي، او دغه شانتې پاکټ ګایډس چې کوم دي نو هغه هم برآمد کړي. دغه سلسله به د کله پور روانه وي، څنګه به ختمېدی شي، په دې تاسو موږ ته کال کولی شئ. دې سره سره پاکستان د مهنګایۍ په حوالې سره په هغه ملکونو کې شامل دی چېرته چې د ټولو نه زیاته مهنګایي ده، او سریلنکا چې په اوسنیو ورځو کې تاسو به اورېدلي وي چې هغه ډیفالټ شوی ملک و، د هغې نه هم مهنګایي چې کوم ده نو هغه سیوا شوې ده. او پاکستان کې د اپریل په میاشت کې دغه شرحه 46% نه هم سیوا شوې ده. دغه شانتې د ډالر په مقابله کې زموږ د روپۍ قدر چې کوم دی نو په کې هم مسلسل کمی روان دی. 40% دغه کې کمی چې کوم دی نو هغه هم ریکارډ شوی دی. بل طرف ته د خوراک څښاک سیزونه چې کوم دي د هغې هم د اپریل په میاشت کې چې کومه مهنګایي وه نو هغه 52% ریکارډ کړې شوې ده. د دغه مهنګایي وجوهات څه دي، زموارې څوک دي، دا چې کوم موجوده د ملک سیاسي عدم استحکام دی په ملک کې، د دې پکې څومره کردار دی، په دې هم تاسو خبره کولی شئ. دې سره سره د اوړو بحران چې کوم دی نو هغه مسلسل په خیبر پښتونخوا کې روان دی. د پنجاب نه چې کوم د اوړو بندش دی، د هغې له وجې نه دلته مسایل جوړ دي، په دې باندې هم تاسو خبرې کولی شئ. دې سره سره چې کوم د ژوند بچ کوونکي دوایانې دي، د هغې قیمتونه هم پای کې اضافه شوې ده. مارکیټ کې دا دوایان چې کوم دي نو هغه اول خو میلاویږي نه، کمیای وي، او چې کله میلاویږي هم د هغې په قیمتونو کې مسلسل اضافه روانه ده. تاسو په دې ټول ایشوز باندې موږ ته کال کولی شئ، موږ ته میسج هم کولی شئ. پروګرام کې هم ما سره موجود وي زمونږ همکاران سبحان الله صاحب، او د هغې سره سره عدنان صاحب. تاسو دواړو ته پروګرام کې هرکلی وایم. ډېره مننه. د ټول ناول به راځو ګرانو کتونکو، تاسو هم پروګرام کې موږ ته کال کولی شئ، او دغه چې کوم ستاسو خپل څه مسایل وي یا زموږ چې کوم ایشوز دي په هغې خبره کولی شئ. سبحان الله صاحب، د امتحانونو په حوالې سره به خبره کوو. اته واړه بورډونو د سوري لاندې چې کوم امتحانات دي روان دي، د نقل د روکتام حوالې سره خبرې او دعوې خو ډېرې کېږي، خو هغه سلسله چې کوم ده په خاص توګه باندې کوم پاکټ چې کوم دي نقل مواد چې کوم تیاری کې د هغې هغه شانتې هغه روکتام ونه شو. ارشاد صاحب، کله هم چې امتحانونه راشي نو د نقل کم دا سټیشنری دکانونه په دې انتهایی رش سی واشي، او د بلخوا پوټوسټیټ طرف ته هم خلک په قطارونو ولاړي. کله هم چې موږ پوښتنه وکړو څه دی وای، بیا اگزام راغلی دی هلته دومره کلیام د نقل آزاد روانه ده، کلیام ازادي روانه ده، چې لکه نه انتظامیه څه تپوس کوي، نه د بورډ څه حکام پاسیږي چې آیا دې د مخنیوي دپاره څه ګامونه چوت کړو. او حکومت خو آلرډي غوږونه دغه کلي د هغې سره زمونږ یو غټ د ایجوکیشن منسټر هم ناسي، د هغې سره د یونیورسټۍ څومره یونیورسټۍ نه دي، د هغوی یو سربراه وي، گورنر وی. خو لکه په دې باندې هیڅ چک اینډ بیلنس نشته. څومره اسکولونه چې دي د هغې مخې ته به د پوټوسټیټو مشین وي او کلیام به وي. د حکومت طرف نه دپ 144 څومره پیس کړی شوی ده چې په دوکان کې که ګایډ ګیر شي د هغې خلاف به ډېره سخته کاروایي کېږي. خو لکه چې کوم دوکان ته ورشي او د ګایډ تپوس وکړي نو 45 سټاک ورسی و، یو نایاب دی، مختلف نمونه دي، نمونه به صحیح ده. ټیک ده، مطلب دغه سلسله چې کوم روانه ده هغه غشن روانه ده، هیڅ مخنیوی د اوسه پورې نه کیږي. ټیک ده جادنان صاحب، دغه سلسله روانه ده، د اوس نه نه ده، بلکې دا مونږ دا اوس نه نه ده، بلکې د ډیر وخت نه دغه د نقل لا سلسله چې کوم هغه روانه ده. کېدی شي په تیر وختونو کې په هغه شانتي د سوشل میډیا له وجې زیات دغه نه و، خو اوس په منټونو کې پرچا چې کوم ده تاسو به کتلي د بنو بورډ کې ډېر زر اوټ شي.
استاد بخیر سره س پکار دی روکتام کی ویل پکې نشتا ک داوی خوري کی خو بیا هم شانتی غنه قلا کیسه رواني دي ارشاد صاحب ډیره زیاته مهرباني دا امتحانونه جدي څنګه تاسو خبرو کړل جوړ د پخوانه شروع دی د امتحانونه کی خدا نقل سوق کی دا طالب علمان زمارو ری تاسو روري زیم تاسو جی تاسو خپل رور لا د کورنا تعلیم نه دی ورکړی تربیت نه دی ورکړی د نقل روکتام تخپل بجله دونه تربیت لومړی ورکړي هغه نقل نه کوي استاد لپاره دی هغه دی بجله تربیت ورکړي چې هغه نقل نه کوي د امتحان حاله پورې خبر را لاله یو ماشوم ذهن دا جوړ لري چې زبزان په نقل پاس کوم زه پیپر په نقل پاس کوم زه بورډ په نقل باندې ټاپ کوم او هغه ټول ذمہواری چې د اخیری اټ د اند سټیج د والدینو ذمہواری دا چې د معاشري ذمہواری دا چې د خپل مشرانو ذمہواری دا چې د طالب علم ذمہواری دا د سکول د استاد د کالج د لیکچرر چې د غزي موارده هغه مونږ راوسته د 144 لاجي د 144 لګي او ډیپټي کمشنر صاحب دا غره وجه چې د بس دا مسله جوړه ده دا مسله د ډیپټي کمشنر صاحب په دې مخنیوي کوشش پېوم کړی لسته کسان به هم نسی یو دکاندار به هم نسی خو د موبایل چې د حال د دننه موبایل برآمد شي په دې ډیپټي کمشنر صاحب سو کی یا چې کوم د بورډ چارواکي دي او چې په هر یو حال په مخې ته سړی ولاړ وي هغه تلاشي لري د خلکو نقل هم ورسره چک کوي موبایل هم ورسره چک کوي اوس چې نظام خو جوړ دی نظام کې شته یو کس له ډیوټي لګېدلی دی هغه چې دی بچی کپ کوي دغه ذمہواري دا دا هغه ته چې دی زما والد ستاسو والد صاحب چې دی بل مشر ورته کال کړی دی دغه ځینې ورته ناظم صاحب کال کړی چې لکه زما د وراره دی زما د ترز وی دی زما د ماشوم دی به یې ته په خیال کې هغه چې دی هغه زید هغه دومره مجبور دی چې زید دکان نه ولا بخپل باندې ګاډ راوړي هغه استاد چې کوم د نقل مخنیوي یا چې کوم سړی دا غیر نقل درانی ولا د پاره وتروړي دی هغه بخپل زی او هغه یو کس له پټول حال کې چې دی هغه نقل وروړي اغه چې دی هغه کس کم نقل وکي هغه په نورمالي تقسیم وي او دغه شان د پرچې نړم باندې د چونکو زما په سټیک سي سنا سره په انوال وي نو ال د پرن لاو یره ودا ودا رولېږي زه به ول ورکم خدا انسر ودا رولېږي نو دی دا یو د تصویر چې دی دا دغه خپل کس ته یا ناظم سره ته ورولېږي چا ته ورولېږي چې یاره دا مسله چې دی دا پیپر مې ته درولې غوا هلکا نو خدا پیپر پټول حال کې خور شو بیا میډیا ته هم خبر رااله سوشل میډیا ته رااله موقع تصویر چې دی هغه پټول ګروپونو کې چې دی شیر شنه چې په بد قسمتۍ خبره دا خو زمونږه ټول ذمہواری چې دا غمونګه دا کوشش کوي چې په حکومت باندې واچو په بل باندې ور واچو لکه په شخصي او په انفرادي تور زمونګه څه ذمہواری ده آیا زما رور چې دغه په میټریک کې دی ما داسې تربیت کړی چې د نقل کوشش نه کوي او آیا په نقل چې کم کس پاس شي کم طالب علم پاس شي نو هغه د سوسایټي دغه نه جوړیږي څه شي هغه په کم کته استاد کې نو هغه به څنګه استادی برابر وکي کته ډاکټر کې هغه څنګه ډاکټري برابر وکي کته پایلټ کې نو هغه څنګه برابر وکي نو لومبرز ډیر شاته مونږ لا پخپل ځاني به حیثیت قوم چې دی پخپل غریوانو کې سوچ کول پکار دي د خپل کور نه د خپل ځان نه شروع کول پکار دي چې آیا ز خپل ماشوم چې دی د سکول ته لګم نو دلماده تربیت ورکړي چې دی به کوټول حال کې نقل کې خدمات به شي بنقل نه کوي چې څورځي خو پاس پشي چې څن ورځي سټډي نه کړي نو فیل دي شي بل ارشاد صاحب زمونږ تعلیمي نظام یو دا المیوم دا چې زمونږ د امتحان او د پوزیشنو باندې زمونږ خپل ماشومان چې دغه ډیر زیات تنګو یاره ته ولی سیکنډ نه یاره ته ولی فیل شو یو ماشوم چې فیل شو نو هغه انکریج کا چې هغه کم سیز هغه کم کمزوري چې هغه ختم شي بجای د دې چې هغه نور مو یری کې نقل شروع کی لکه پاس کې دل چې دغه سپیمانو دا دغه پیمانه چې داخله کوي تاسو خپل خبرو کوم جی جی فرست ایئر کې تیر چې کم امتحان شو زما سیستر وکشت سیستر میرا هغه په ملکن بورډ کې په آرټس کې اړومبه پوزیشن وو فرست ایئر کې خو ما ته داسې اندازه لګېده چې ماشوم باندې د اگزام دوران او د هغې نه مخکې پرېشر دی د دې چې یار زه به د خپل پوزیشن مینټین کم کنه بکمه هغې ته ما ډېر کلیر وي چې ته بالکل هم د پوزیشن دپاره ته سبق مه وایه که ته اولنی پوزیشن دی راغې ډېره ښه خبره ده که دویم دی راغې هم ډېره ښه خبره ده که درېیم راغې بالکل هم د پوزیشن غم مه کوه ته چې خپل ځان پوهې کا سټډي وکړه کتابونه ګوره چې څومره تاته خپل نالج تاته میلاو شي ستره پاره دا کافي دی هغه دغه شان زیم چې هر یو کس له په کار دی چې هغه خپل ماشومان په دې ډول کې شامل نه کړي چې یاره بچو ته به خامخا اولنې پوزیشن اخلي د هغې د وجې نه عدنان صاحب بیا د ماشومانو خودکشیانو ته هم خبره رسېدلې ده خو بل خواکه وګوره کوم ډاکټر دی کوم انجینیر دی کوم پوهه کس دی دا غزوی کنه لایق هم دی هغه په دغه نمبر باندې چې کی پوزیشنو کې خبرې دي کنه هم په دغه پوزیشنو باندې هغه میډیکل ته او انجینیرینګ تر سوال دي هغه چې دی غټ غټ نوکرو تر سوال دي او د غریب سړي هغه چې دی هغه پاتې کیږي هغه په کې مخ کې نه وزي وجه صحیح سپرډنټ صاحب ته سپارښت کولی شي والد صاحب چې دی هغه افسر دی هغه سپرډنټ صاحب ته وایي ما خامې روټه درو غوړي ټول سټاف را غوښتي ودي راځي خبر خبر روټه خو یاره زما دې زوی ته جدي سر خیال کوي کم دی جی دا خو زموږ ټولو بچي دي په شریکه بچي دي هغه چې دی هغه ټاپي په بوټ کې دغه شان پرایویټ سکولونه دي ارشاد صاحب زه بخنه غواړم ځنی خلک چې هر یو سکول بنئ ځنی وبکه ټیک هم وي خو دوی چې دی خپل حالونه نیولي
خپل حالونه کې همدغه ټیچرانی لسته کسان په هغه باندې چې داسې د ټول حساب چې ته واچې د حال څومره سټوډنټانی پکې څومره اگزام کیږي څومره حساب کتاب روانې نه کته په دې سټاف باندې د 500 روپو روټه خوري د 100 روپو په خوري او دا ټول اگزام د 100,000 روپې په خرچه کې او ټول سکول چې دستا نوم راشي په بورډ کې او په ضلع کې او په صوبې په کچ باندې نوم راشي څومره دا ټول سیستم چې د ارشاد صاحب دا جوړ لاس دی چې دې کې د نقل مخنیوي کول یو د ډیپټی کمشنر کار نه دی یو د حال د سپرډنټ کار نه دی دا ټول سیستم چې دی هغه حال چې دی ټاکل شوی داسي چې هغه له ډیوټي نه لګول شوی داسي نو کو یو استاد په کې ټیکي هغه خپل ډیوټي کې بس هغه ټیک کوي هغه به ایماندار خو نور چې دی نو د سیستم زمونږ د یخ نه چې دی دا سیستم خراب دی زمونږ سوچ چې دی هغه دا دی چې مونږ به نمبر یلو مونږ پوزیشن یلو بجای دی چې مونږ به زده کړو مونږ به پوهه حاصلو بیا چې دی دا سبق زو یم د نوکرۍ لپاره د نوکرۍ لپاره نه دی د پوهه لپاره چې زه پوهه شم زه د سوسایټي ته بهتره لپاره سو کم ضروري نه چې سرکاري نوکر شم ضروري خدل دا دغه لپاره چې سیستم ټول په اړول سیډ روان دي نو په اخر کې امتحان هم د غال دی او ځل کوم تاسو ګوره ٹھیک ده سوالنا سیب کو ګورنو د عدنان سیب هم ذکر در یاره امتحانی عمل چې کمینو د غیر لپاره روټي هم دا کی بهر ډیر استادان پکی چې هغه اگر روټي اوایډ کوي هم ډیر دی پکی بالکل ډیر زیات هغه اوایډ کوي چې هغه مونږ نه نه کو بهر بیا هم شته داسې چاغي د غروټي ودا کی خو په دې اسنګ جنان سه هم دغه کوچ یاره په د حال کې دنه موبایل چې کمی د موبایل په ذریعہ باندې هغه مجبورای ناظم سپتا یا هر څوکم چې خپل تعلقداري د بورډ چارواکي چې کم دي هغه یو ورځ چې کومو په ضلع خیبر کې هغه کاروایی وکړه د حال سپرډنټ چې کومو هغه سره هغه مطلب هغه معطل کوم ختم کو ډیوټي نه ختم کو بیا پروند دلته بشیر آباد کې یو سپرډنټ چې کوم دی نو هغه د اودین لري کو نن چې کوم دی نو بل هم د شانتي یو بل سکول کې هغه راځي استادان لري کړي وای کنه نو بیا با ساسر کبل سپرډنټ سره په خیال کو استادای کنه دی استادای دغه په ډیوټي بل سره په کیو دغه په کیدا کړي چې د بیا لپاره کله هم دغه شان اگزام کیږي دغه لپاره د بلیک لیست شو او موږ دا څه څومره ضروری چې دا قسمه اندرونی د استادانو باندې چې کم ذمہوار دي چې هغه نقل وکي نقل روکتامو کی هغه په خپل دغه کینوال وي د خلکو خلاف سخت کاروي سم ضروری ده ارشاد صاحب عدنان صاحب یو خبر وکړه زمنګ دي تعلیمی سیستم نه یو مزاق جوړ شوې ده 13 ورځ مې په سوشل میډیا یو ویډیو کتل ډیر زیات وایرل شو یو حالو پاغه کې یو قسم داسې نو چې غا نقل نه کا او دومره تیز لګیو چې دا نقل مو اکل غواړي دومره تیز لګیو او دا یې مو سنو چې یا برا باندې سپرډن راشي یا برا باندې ټیچر راشي او بل دا خبره چې د پر سټوډنټ چې کله حال دی بوکې د پر سټوډنټ د 1000 2000 3000 روپۍ اخلي زبدر ته خپل با جوړ خبر وکم التا څومره چې پرایویټ سکولونه دغه یو کاروبار جوړ کړي دی کله هم چې اگزام راشي د اگزام په دوران کې اغه د سټوډنټ نه باقاعده په زور باندې کورته لیږي چې تاسو روپۍ راوړی مونږ پیسه کو مونږ پیسو پرډنډ لا مونږ په حال والا روټه کو دا سی په ډیلی بیسز باندې اغه چکرې ور کوي اغه له ټور ارنج چکرې بدیل خبره کو چکرې ټورز کنه یو کلر دی لګاغې طرف ته بلاړ شو السلام علیکم وعلیکم السلام ارشاد چچل خیر خیریت دی جی موږ سره څوک دی رقم زینا فضل قیوم خبرې کوم د منګورې سواتنا جی جی سب ویل غواړی درځي دې منګای په اړه کې لږ خبره نشتا سره کوله کا لکه ټیم راکای جی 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 وای تاسو خبر وکي شهبا منګای په دې اوروز باندې په پورته روانه ده جی جی او زمونږ صبح دا فریاد کوي چې موږ لوړو نه راځو زمونږ صبح واکداران چې کوم دي شهبا جی دا واکداران چې کوم غنم موږ ته د پنجاب نه راځي دا ټول سمګل کیږي افغانستان ته جی او په موږ باندې دلته بحران راځي نو اخر موږ په کم ګناه کې چې کوم دی مبتلا شي او په کم ګناه باندې موږ کړی وو صحیح کچل دی هغه افغانستان ته ځي کادو دی هغه افغانستان ته ځي کټماټر دی هغه افغانستان ته ځي د افغانستان دا دونه غټ ځمکه چې راځي ګوره دوه دغه ځای چی چل کوي جانا صحیح ده په بل خبر ٹھیک دی جی شکریہ استاد دکال کو لو جی سبحان اللہ سب تاسو د چکر خبر او د دی چکم کالر او دان سے پدی بداس لگ خبر کوي د وڑوج کم بحران نه سبحان اللہ سب تاسو خپل خبر جاری وته نو چې د کم د حال تنظیم یوی مختلف او هر سکول پرایویټ سکول وی سرکاري سکول کم دا ډیر زیات زب پرایویټ صرف پوینټ اوټ کوم نو سرکاري سکول کم دا کیږي د سټوډنټ نه پر هډ پیسې اخلي اغه چې کله را جمع کی په غیبان دی حال وال روټه وکي او بیا غو ته حال پری وی اغه ته به
بهر نه نقل وردی بلکې اغه ټیچرز ولا نقل وردی بهر نه د سټوډنټانو خو دوم نه مایند ټیچر ولا ولی او کله هم چې اغه ګاډ یا نقل یو دوه درې پنځه کوشن د نن نه وزي او ټول حال کې خوري شي او سپیشلی په ایم سی کیوز کې دا کې کله هم چې ایم سی کیوز راشي د موبایل ورسی عدنان سیب ویل چې انتظامیه خوشته خو اغه پلار کې چې کوم انتظامیه ولاړ او اوس موبایل پریږ دی دې ته یو داسې پراپر سیستم ولګي څنګه چې یو خاص زیتا څنګه کالونی وی یو الته چې نه وځي څنګه چې هغه چیکینګ کیږي د غو سره کوم الکتریکل آلات وی هغه برامت بالکل دا سم نه پیښول پکاره او زه تاسو ته یو خبر کوم عدنان سیب نن چې کله زه راتېریدم د چکم نمبر دویم تامه ظفر شهید سکول له دا غي مخې ته راتېریدم نو پرچه ختمه شو دا پرچین بیا روس تا ماشومان چې راوځي نو د جبنه نقلونه همداسي ویلی بیا او دا نه ګوري چې په دې نقل مایسری کې تا پروډوسر سیب تاسو د فوټیج هم کې ګران غوتون کو تاسو په سکرین باندې کتلې هم شي دا فوټیج کوم دا نقل او نه پر غزمه کوم پروتو درې سلور پیجز او په دې باندې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم هم لیکل شوی دی دا غي نو سو زله پی صلی الله علیه وسلم هم لیکل شوی دی تاسو په سکرین باندې کتلې هم شي دا چې کوم زمونږ ماشومان دی هغه څنګه چې عدنان سیب مو چې ګوره دا کور نه هغه ته تربیت پکاره چې بچو ته نقل مکوه او کدا نقل دغه ماشومان کوي هم بیا کم سی کم دومره پکاره دا چې په کم پیج باندې د الله تعالی نوم دی د پیغمبر اسلام نوم دی نو کم سی کم دغه مقدس چې کوم اوراق دی هغه خو لږ احترام پکاره دی کنه ځکه چې هم دغه منسترو تقریبا چې کله دا اگزام شروع کېدو د نگران چې کوم منسترو نو هغه وی چې سمره امتحاني عمله دا غي ته وی چې ارتاسو د ماشومانو خلاف تاسو یو اف ام کیسونه مو جوړوي ځکه چې د ماشومانو ټیم ځای کی خو بل تر ماشومان چې بیا دغه شانتي په الله تعالی په نومونو باندې او د پیغمبر اسلام په نومونو باندې خپېګ دی په غیر بار تیریږي نو بیا دغه ماشومان زما په خیال سره دانس بیا د دې رعایت مستحق دي هیڅ مستقبل هم نه ارشاد سره داسې قسم ماشومان او دی په دې طریقه باندې ځان پاسوم کو نو نن په پاس شي سبب بیا نه پاس کیږي نن که حال د تا غستې شوی دی یا ول چا سفارش کړی دی سبا نه کیږي داسې ټیسټونه بیا مخ کې راځي انټری ټیسټ دی په هغه کې د مخ کې نشي دی سی سیسټ دی په هغه کې مخ کې نشي دی دغه شان لکه هر سایت تجدید دی ته لارې بند شي خو په دې ټیم کې دویچ دی چونکه نه پویږي یا کوم غلطیا بوته وایو یا لیک اف ایجوکیشن بوته وایو ایجوکیشن حاصلې خو ایجوکیشن ورته یی نه کړي بل فرض حقیقت کې ایجوکیټډ وي دوی تعلیم یافته وي نو دوی به د نقل کول کوشش هم نه کو چې زه پوی نه یم نو زه پیپر ولې پاس کم چې زه پویږم نه نو زه نه هم لسم ته ولې شم زه ولې د شپږم نه وم کلاس ته لاړ شم چې زه پویږم نه بل ارشاد صاحب د تعلیمي نظام چې د دې ټیک کولم ډیر زیات ضروری دا تعلیمي نظام چې دا همدغه شانې طالب علم پیدا کوي همدغه سبا ډاکټران پیدا کوي همدغه سبا نقل نظام رواني ځکه څومره کوشش وشو تیر کال کې مونږ په دې باندې یو خبرو چلی دوی بای پیپر چې دی اوټ شوی نن مونږ سره د بنو نه د کوهات نه خبرونه چلی دل چیرې پیپر یې اوټ شوی دی هغه باندې د بورډ تنظیم چې دا یار مونږ ډیر زیات بهترین تنظیم کړی مونږ حال تر راوړو ال ته چې دی بیا پیپر یې اوپن کو سیل چې مونږ اوپن کو ویډیو جوړو بیا د دینه پستې دی هغه څنګه اوټ شي کنه هو اوس په دغه عمل کې چې کم کس تقسیموي دا پیپر یې خو هغه اوټ کړی دی بیا هم دغه امتحاني عملی غفلت ته او یاد وجدي هغه ورسره ملاو دي نو په دې باندې وجود هم چې د طالب علمانو هم قصوري خو ورسره د څنګه موږ وړاندې خبرو کړ چې د سوسايټي د والدینو د استادانو زمونږ د دینی مشرانو ته دوی موږ ورته یاره چې تاسو نقل ولې کوي لکه نقل دا چیټینګ دی دوکه کله هم دوکه چې دا هغه ته خزې د نشي رسول چې د انسان دوکه کې او ته کامیاب شي کامیابی په دوکه کې او چې بیس دی په دوکه جوړ شي کنه یو ماشوم بیس په دوکه باندې جوړ شي مخکې ټول ژوند کم یو ځل ارشاد صاحب یو انسان په دې خبره پوه شو چې دا دوکه ده یا دا غلط کار دی دا نه دی کول دا الله پاک منع کړی دی په دې باندې سزا ده نو یقین مینه شي چې بیا څوک داسې کار وکړي خو مونږه بیسیک کانسپټ په دغه ځای کې مونږ نه پوهیږو چې مونږه غلط او صحیح نه ګورو مونږه صرف سرکاري نه وکړي ګورو او تجربه ښه نمبرو پاس کېدل ګورو او یوازې پاس کېدل هم نه د ژوند نورې سورونه کارونه مونږ هم کوو نو باغې کې جایز ناجایز تبیا هم نه ګورو خپل ځان وباسو چې ما ته فائدہ نه ده خبرې وکړو هم په دغه شوبانی وړو ګران غوتونکو تاسو هم پروګرام کې متقال کولای شئ دا چې کوم د امتحانات په والي سره د ګرانې په والي سره تاسو خبرې تر کولای شئ وړو انت دمه کو واپس راځو مینه په ځل بیا پروگرام کې تاسو ته هر کله وایو نن د زیارت راز دا او د هر زیارت پروگرام پروگرام کې مونږه تاسو کال شامل او زموږ کوم موضوعات وی تاسو خپل سمسلوي پاغی تاسو مونږ ته
پروگرام کې کالز کولای شي موږ ته میسج هم کولای شي عدنان صاحب خیبر پختونخوا کې د وړو بحران چې کم دی نو تقریبا که ګورو نو دا مسلسل روان دی چرته هفته دوه قلار شي بیا مسلسل روان وي او پاکې مین دغه د پنجاب نه د وړو چې کوم پابندي ده د هغې مین وجه هم دغه ده عدنان صاحب دا ولې وجوهات څه دي چې دغه پنجاب نه که زمونږ د بجلی خبره کوو زمونږ د صوبی بجلی خو هغه ټول ملک استعمالوي خو که بیا د پنجاب وړو شو نو هغه دلته که د دواړو یو حکومتونه هم وي اوس په صوبه کې هم پی ڈی ایم حکومت دے پی ڈی ایم بہت ہوا او التم دے نو بیا ولی دغه مسئلہ حل کی ارشاد صاحب انتظامی مسئلہ دا دی انتظام چ دی غټیک نه دی انتظام ورل نه دی کړي چیرې دا دی صوبې د خوراک ضرورت سمره دی او غنم بجدي سمره راځي ور سره دا خبره زیاته کیږي چیرې په افغان بارډر باندې سمګل کیږي نو ځکه چې د پنجاب نه سپلای چې دا بند کړی شي نو سپلای بندول خو د دې سره جواز نه جوړیږي چې سمګلینګ کیږي نو سمګلینګ بندول پکار دی کنه سپلای نه دی بندول پکار نو ضروری چې دی صبح چې دا هغه بار بار اوسنګ تاسو خبر وکړئ چې دا بحران چې دا ډېر د زمانون روان دی دغه کله چې زلو غواړي د حکومت زموږ د وفاقي حکومت یا د دې چې سټیک هولډرز یا هغوی پکې داسې سا سټیکس انوالو وي نو هغه ته یو ورځ دوه لکه صبر وکړي کنه دغه ځای کې لګ راټینګ کې نو چې دوه ورځې هغوی ټرکونه راټینګ کړي په دغه پنجاب په بارډر باندې نو په خیبر پختونخوا کې چې دی د عوامو یو اپ ته چې دی هغه مسله جوړیږي چې هغه سټاک کم یو ورځ کم شوي دا چې برابرۍ کې هم په یو ورځ بند کې سبا ته دا وړه را سټارټم کې 100 روپۍ یا 200 روپۍ په ټوله کې دی هغه 200 وختلي ورسره چې دی وړه ارشاد صاحب بیا ملاوي کنه نو دا زموږ صوبې بدقسمتي ده چې خپل حق دی هغه د وفاق نوم نشي غوښتي او چې کم سیز دی ورکوي کم چې د سر ریسورسز دی لکه ګیس دی تیل دی ورسره دغه شاندار سو بجلی خبر وکړه نو د خپل ریسورسز جديد دی هغه بقایجات هم د حکومت نه شي غاسته دا د تیر حکومتونو دا وسط تیر حکومتونو د لاسو کالو نه د دینه مخکي چې کوم حکومتونه تیر شوی ټول هم دغه مسله چې دا غره روانه ده او مخ په وړاندې چې دی غزي خو څوک هم دغه چوهو کې مجلس والا خبره ده خبره خو ټول حکومتونه ډیر کوي وډ خلکو نه غواړي خو بیا څوک هم بګدا سنشته چې حکومت د پی ټی آی دی او هغه د ان پی دی او هغه د جی وای دی چې غولال شو دغه وفاق نه د خپل حق غواړي چې یاره به د موږ خلکو ته بدلو کمپاین بم کوو الیکشن هم کوو موږ دغه موږ بدله د وفاق نه خپل حق اخلو نو دا غسر دا خبره وږي چې یاره به موږ دونه بجلی زمونه استعمالیږي زموږ تاسو سره د صوبې دونه حق دی به دا سال نه دې موږ براکوي او دا په تاسو فرض دی او دا زموږ حق دی دغه شانې زموږ د اوړو کم ضرورت دی تاسو زمونه دا نور سيزونه استعمالوي زمونه ریسورسز استعمالوي زمونه ګیس استعمالوي زمونه تیل استعمالوي نو هغه په بدل کې موږ ته جديده وړش کم تاسو راکوي دا خو وفاق دی فدریشن دی په دې کې دا زیشته چې لکه موږ تاسو درکو سه احسان کو یا تاسو موږ راکوي سه احسان کوي دا بس د یو بل سيزونه به موږ استعمالونه دغه شان چې څنګه تاسو زمونه په کولا اوس لماندې زمونه بجلی دې هغه استعمالیږي او څوک ته پوسټ نه شي کولی نو دغه شان د دې اوړو دا ترسیل چې کم دی دا هم د دې بندولو سه انتظام نه دی په کار چې تاسو دا بند کړئ ها چکله هم دا سیسه مسله راځي د سمګلینګ خبر راځي په کار د چي اغه سمګلینګ مخنیوي وکړي شي که په سمګلینګ کې څوک ملوي شي د هغه خلک چې د گرفتار کړي شي د مافیا خلاف چې کاروایی وکړي شي ځکه ارشاد سه پدی وړو کې او زمونږ په دې چینو کې او د سمره بحرانونو چې په دې ملک راځي نو د دې شاته یو ډېر غټه مافیا ناشته ده دغه مافیا چې د سو پورې نه ټیک شوی نه دا نظام ته ټیک کول نه شي که څوک یو تند نظام نه ټیک کولو کوشش کوي اغه تند منز نه وباسي بالکل او ناس بیا کله کو ګورو کنه جی دا قیمتونه کیسه واشي نو دکاندار دی هغه ته هغه باندې څه اثر نشته کنه اوړه دی هغه ته مخ اخلي دا چې کم نه خبر چې کم من سره دی چې شل کیلو اوړه چې کم دینو فاین اوړه چې کم دی دا غي کې 100 روپۍ اضافه شوی دا 3400 روپۍ ته دا رسیدلی 3400 روپۍ ته 3400 بیا چې کم مکس اوړه دی هغه 2250 روپۍ ته ورسیدلی یو کیلو اوړه ارشاد صاحب 171 روپۍ جوړیږي د یو کیلو اوړو نه بس تاسو په خیال سور اوټه جوړیږي 171 روپۍ باندې یو کیلو اوړو شو دا عوام چې دی دا بس خوري لکه څنګه به دا د خېټه بس څنګه مړیږي یقینو کې زبر لکه اسه سر ډیټا چې موږ ما سره نشته دي خو په دې صبح کې به اوس هم دومره خلک چې دی هغه په نیمه خېټه ود کیږي وځي دا چې د روټه وزن کم شوی دی دا کیلو هغه نرخ چې دی هغه یو په 15 یو په 10 باندې سیوا شوی دی یو په 10 باندې سیوا شوی دی ارشاد په شل ډیر شپه باندې کیلو وړه پکار دی 171 روپۍ کیلو دا کوم سیړه لکه دا دا غریب سړي دا وسته غاستو خبر تاسو کو ګورئ نو زموږ اکثر د ځنی خلک چې کم دي دا پوینت بلک کلیر کو چاغي وی چې یار دا ایس اثر نشته تاسو نمک منډي ته ورشه
تاسو دغه اسپیټال ته ورشه نه اسپیټال ته ورشه کنه نو ویبا الله تعالی دغه چاله به وسور کړی ویبا خو هغه خلک چې کم دی هغه دومره نه دی دا څومره متاثر دی دغه نه دې ګرانه سوق متاثر دی چې هغه شل لوپی باندې چې مخکې به شل لوپی ته دوه روټي ملاوي دی دغه په گزاره کېدل اوس وته په شل لوپی و روټي ملاوي او په هغه باندې هغه دغه وزن هم کم شوی دی په هغه گزارنه کیږي نو دا ټیک دا څنګه تاسو مویلو چې نمک منډی ته خلک زی نور خخه زیون ته خلک زی روټي بخوري خو هغه ډیر لک خلک دی زموږ عام زیات خلک کم دي نو هغه همدا قشان دي نه متاثر دي دا 23 کروڑه آبادی دا زموږ جیلونو ډکتی زموږ هسپتالونو ډکتی زموږ د سیاستدانانو جلسې تاسو ګورئ کڅوک پوجره کې راغون شو هغه تاسو ګورئ چې اسې دیم په لوټ سپیکر आवाज کې راځي را پسې دوه سو قوم ودر پسې چې تر 1 اکسیډنټ کو تاسو ګورئ څومره خلک ولاړی تک دې ته ګوري چې په نمک منډه کې رښتې نو رښت پکې زګدي چې په پیښور کې په لاکونو خلک وسیږي زرګه سان جديد او سر پیسې شته دي هغه زرګه سان جديد په 5 سٹار هوټل هغه اومده دي مختلفو ځینو ښکاری د 15 زرګه سان سره شته دي لږ زرګه سان سره شته دي خو هغه د نشي کې د جګه د 1 کروڑ خلکو په حساب کې چې نه چې د 10 زره خلک چې دي دا مالدار دي نو د 1 کروڑ خلک هم د دې حالت خلک صحیح یقینا چې د ټولو مزدور کار خلکو کم مهنت کش طبقه چې دا کم چې دیاړیدار طبقه کم چې تنخادار طبقه ده دا غوی ارشاد صاحب غوی د وسنه خبره به هر شوی ده دغه سپید پوشی د خلکو ته ما د خپل ځانی باندې داسې سفید پوشه څومره کسان چې زه پیژنم او آشنا کسان او خصم سم کسان چې یاره بس ګرانه شوی ده چې موږ سفید پوشی اوس اوساتو ته چاته سوال وکم دارا د پته نه دی چې سوال څنګه شروع کو په کومه طریقې شروع کو او غواړو چې نه غواړو نو صورتحال چې دی هغه دغه ډیر ګرانه شوی ډیر زیات مننه عدنان صاحب تاسو چې تاسو موږ سره دغه درې سلور مهمه ایشوز باندې تاسو خبرو کړی جی سبحان الله صاحب دا د وړو خبره کړه وکړو په دغه قیمتونو کې مسلسل چې کم نه هغه اضافه روانه ده مارکیټ کې 100 روپۍ پای کې نور هم اضافه شوی څنګه مخکې هم ذکر وکړو چې دا شل کیلو وړه چې کم دی فاین وړه هغه 3000 سلور زره تور رسیدل او دغه چې کم د وړو د ضرورت دی دا د هر چا ضرورت دی ارشاد صاحب کله هم چې وړه ګران شي کله هم چې غنم ګران شي نو زمونږ دا سوچ چې د پیدا به کسان ته وځي زمیدار ته وځي خو دې پیدا غوته نه وځي ولی چې کله هم غنم وشي په ملک کې الحمدلله سکه لغنم خوشي وي دی کله هم چې غنم وشي کم چې ډیلر وي کم چې چا سره پیسې وي څوک ذخیره اندوزی کوي هغه په دې وخت کې په ډیر مقدار سره دا غنم واخلي او هغه به سٹور کړي چې هغه کله سٹور کی په منونو باندې پټنونو باندې هغه په ګودامونو کې سٹور کی نو الریډی په ملک کې بیا چې کله هم طلب ورسد کی دغه راشي کمې راشي او چې کله غنم ته تقریبا درې سلور مشتفادي په دغه وخت ټول عمر غنم وي هغه په قیمت کې اضافه کیږي نو بیا یې د ذخیرندوز بهر روباسي نو ټول منافع دغه ته وسی کسان په ټول عمر خواري کلی وي هغه ول سره ور کلی وینن سبا سره قیمتونه هم ګران دي هغه شپه ورځ پاره کې لګي وي مهنت کوي دی وی ورستي او کله چې راشي حکومت دی ل بیا یو سپیسیفیک نرخ مقرر کی کنه چې من به پدې خرڅيږي نو چې رقم ذخیرندوز دی دایته په اغه ارزان نرخ واخلي بیا دا ځان سره سٹور کی لکه وڅ چې څنګه دی وړو بحران راغلی دی خلکو په هر څومره وړه خستل خو چاته به وړه نه ملاوي دا وس بیا یو ځل د وړو قیمت کې اضافه شوی دا دا و چې غنم سی واشوي نو وس په کې اضافه روانه ده مش دوه مش ته پس بس حالات او بیا سمانه سب کو ګور دو هلو دا مسله چې کوم ده نو دا زمونږ د خیبر پښتونخوا عوام کې خاص توګه باندې ګورو نو مسلسل د دې وړو په دې بحران کې مسلسل ساتل شوی دي کپاره کم پروژې په میاش کې چې وتا هغه ډیر شکرو مفت وړه ورکول حکومت پاغي خو بار بار موږ پر پروګرامونو کې ذکر راغی کړه هم دي چې سمن صوبه بندي نه وشوي او ډیر زیات پاکي د شفافیت باندې ډیر سوالونه راکړي خو کتا سو کتل سبحان الله سب زنانه پای کې پاکي زمون سپینګيري دغه سمره تذلیل وشو په کومه طریقه وړه ملاو شو وس بیا دغه 3000 او 1400 وړه ورسېدل ارشاد سب کی پی ته یو د وپاګ ډیسایډ نه خپل کوټه نشي ملاوي دي د کی پی سا وپاګ داسي رویه ساتي څنګه چې مېرانه رور سره خلک ساتي داسي نو موږ ته ولر راکې چې غزمون کم مقدار سپکار وي عدنان سه یو خلې خبره وکړه چې زمونږ نه بجلی اخلي خو زمونږ په کی پی کې به داسي سوک نشته چې وپاګ نه خپل حق واخلي
نو چې نېشنل پارټي راغلی هغه هم ته خپل حق نه دی غوښته. پاکستان تحریک انصاف د دې سره چې کوم اتحادي دغه راغلي حکومتونه هیڅ هم خپل حق دا تاسو نشئ کولی چې سوال نصیب کله وګورو نو چې کوم د پاکستان تحریک انصاف هغه حکومتو چې په کوم کې پرویز خټک صاحب وزیر اعلی وو نو داسې ویل کېږي د مونږ کوم سینیئر صحافیان دي یا چې کوم نور ماهرین دي هغې هم دا خبره کوي چې په هغه وخت کې د صوبې حق چې کوم نو هغه پرویز خټک صاحب به یا په جګړه یا په مشوره یا په احتجاج په هر څه چې وو هغه به تلو په هغه اجلاسونو کې به د هغې شرکت هم کوو او د هغې نه ډېر حده پورې د صوبې حق چې کوم نو هغه ترلاسه کړی وو. خو بیا چې کوم دا زمونږ موجوده تیر حکومت وو د پاکستان تحریک انصاف وو وزیر اعلی محمود خان صاحب وو په هغه وخت کې نو چې هغه حکومت چې کوم نو هغې صرف پریس کانفرنسونه به کول د صوبې حق چې کوم نو هغه شانتې دي نه دی اخیستلی. ارشاد صاحب صوبې حق خو پرویز خټک هم څه حق اخیستی دی هغه خو بیله اخیستی وی چې دلته مونږ ته بجلی وی دلته مونږ ته ګیس وی چې مونږ ته زمونږ لاول کوم ضروریات وی هغه پوره کېدی بیا مونږ پنجاب ته ورکولی بیا مونږ وپاک ته ورکولی. په پنجاب کې چې را اوس کوم رمضان کې وړو تقسیمېدل په پنجاب کې به ټرکونه ولاړو څوک به نه وو په خیبر پختونخوا کې به د زنانه وو کتارونه ولاړو او بیا دومره شفافیت پکې نه وو چې پوره خاندان وړه ریستل شوي دي ایسته پوسی نشته دی نو او خاص طور په خاص توګه مونږ خبرو کله چې د مسلم لیگ نون حکومت راشي په خیبر پختونخوا کې د وړو بحران راځي ولې چې د مسلم لیگ په خیبر پختونخوا کې حکومت یا هغه نمائندگان هغه دومره نه دي نو ډېر زیات مهرانه سلوک زموږ صوبې سره روان دی او د هغې سره سره چې کوم د دوکانداران حضرات دي هغې سره انتظامیه ده هغه به هم مونږ بلیم کړو ولې چې انتظامیه به ځکه بلیم کړو چې هغه ګوري نو چې دا ذخیرهندوزي څوک کوي وپاک هلته وایي چې مونږ تاسو له پوره کوټه درکوو دلته چې راشي بیا زموږ سره هغه خپل سټاک نه پوره کېږي آلرېډي زموږ د خیبر پختونخوا د غنمو پیداوار هم ښه کاپي دی هغه غنم چې په پوره توګه دلته صحیح استعمال شي هم به هم د وړو په دې بحران کې سنا سکتا ټیک ده. سمالله صاحب خبرې درې به کوو. ګرانو کتونکو پروګرام کې وړه شانتي دمه کوو چې راشو نو دوه درې نور ایشوز هم موږ دي موږ سره په هغې هم خبرې کوو موږ سره اوسئ. د مینه په ځل بیا پروګرام کې تاسو ته هرکلی وایو. نن د زیارت ورځ ده او د زیارت پر ورځ باندې پروګرام کې تاسو موږ ته کالز هم کولی شئ میسیج راته هم کولی شئ زموږ کوم موضوعات وي یا ستاسو خپله څه مسله وي په هغې تاسو هم خبرې اترې کولی شئ. نن چې کوم زموږ موضوعات دي نو هغه د میټرک امتحانات دي چې په هغه کې د نقل روکتام په والي سره اقدامات چې کوم دي نو هغه روان دي خو بیا هم دغه چې کوم پولیسټیټ مشینونه دي ځای په ځای باندې د نقل مواد تیاریږي ګایډونه دغه ټول سیزونه چې کوم دي نو هغه میلاویږي پولیسټیټ دوکانونه چې کوم دي نو هم کولاو دي بیا ماشومان چې کوم دي نو په دغه نقل کوششونو کې چې کوم دي نو هغه مصروف دي. پاکستان چې کوم دي نو منګایي کې سریلنکا نه هم مخکې تللی دی دغه سریلنکا وروستو پاتې شوی دی دې سره سره د وړو بحران هم په خیبر پختونخوا کې روان دی او چې کوم دوایان دي د هغې قیمتونو کې هم اضافه شوی دا خو سره پروګرام کې یو کالر دی هغې طرف ته بزو بیا به خپل پروګرام مخکې بوزو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډېره مننه جی موږ سره څوک دي رقم دی نه وحید جان خبرې کوم پېښور نه جی وحید جان صاحب څه ویل غواړئ؟ تا صاحب ډېره مننه او بس موږ خو به دا ووایو چې دا کوم لهر او د دې ګرانۍ چې دا کوم ایشو روانه ده د دې وړو والي سره روانه ده بیا پکې خاص کر د پنجاب نه چې کوم دا مدورفت او دا تجارت چې کوم سیستم بند دی که عوامو ته چې کوم تکلیفات دي او د عوام چې کوم ستونزو سره مخ دي که هغه تاسو د ضروریات زندګي حوالې سره ګورئ که نور څه د بجلۍ حوالې ګورئ د ګیس حوالې سره ګورئ نو زه وایم چېره عوام ته د دوی د دې نگران حکومت څه وایي مرکزي حکومت څه وایي ویل غواړي نو موږ خو د دې عوامو څه سبا زموږ د نمبایانو سټرایک په پنځم تاریخ باندې نو هغې ته موږ دا وایو چېره تاسو حکومت ته وایو چې د دې خلکو باندې لږ رحم وکړي او په دې عوامو په مفادو کې دا فیصلې وکړي. جی وای جان صاحب څه نان بیان څه وایي د هغې آلریډي قیمتونه چې کوم د روټۍ هغې مقرر کړي دي وزن خو به تاسو ته په خپله پته وي بیا څه وجه ده چې هغې بیا هم په احتجاج دي؟
نو هغه د احتجاجي جنن دا غي بوجي چې کومه دا غه په 14000 روپۍ دا پنجاب نه راځي اوس دا غه 1000 روپۍ پرون ریټ اوچت شو 14000 کې شو نو هغه وی چې را مونږه او ماغه 20 روپۍ کې روټۍ خرڅو او ماغه په دې کې زمونږه ریټ راغی نو هغه اوس د 40 او د 50 روپۍ دا ریټ دا مطالبه کوي چې موږ ریټ بڑاو کوي یا موږ لا خصوصي خپل کوټه دې ملو شي او هغه سره د نور د عام دا اور چې کوم دین په خیبر پښتونخوا کې چې کوم ته ورو چې کوم کیمرا غلې او کوم د غنم او کوم سیستم دینو زه به مچې راغه د عامرو مارکیټ ته پریوځي نو زه به مچې سرکاري وړو ته بیا چا ضرورت نه راځي خو مونږ وایو د حکومت ته چې دا سرکاري او د عامرو چې کوم دی مارکیټ ته ریټ عام شي او ورځي نو زه هم ان شاء الله چې مسلې به حل شي صحیح دی جی ٹھیک دی جی ډیره زیاته مننه وای جان صاحب د کال کول او تاسو د غا چې کوم گرانی د پاغی تاسو خبر وکړه چې د وړو کمې دلته راځي پاغی هم تاسو خبر وکړه جی سمالنا صاحب دیو چې نن بیان هم غوښتنه کوي چې سلویخ 500 روپۍ ته د روټۍ ورسول شي اگر چې تاسو ګورئ نه روټۍ نه بس ډیر یو دغه جوړ شوی دی جی ارشاد صاحب بالکل خلق خو تقریبا په 100 روپۍ روټۍ منه شیخسته نو چې دا سلویخ او 500 روپۍ ته ورسیږي نو بیا خو باغه وچه روټۍ خستلم ډیر ګران شي چې کومنګ سپید پوش خلق دی او کم خلک چې استطاعت لري هغه هم زموږ چې نن سبا په نیمه خېټه ود کیږي ولې چې څوک چاته سوال نشي کولای چې چاته سوال وکړي نو چا څه پیسې نشته دی چې ورکی داسې کسان شته چې هغه به 1000 روپۍ ګټي خو هغه 1000 روپۍ چې ګټي نو په کور کې 15 کسان وي 15 کسان وي نو هغه چې په 40-50 روپۍ ته روټۍ ورسیږي نو هغه به صرف هغه وچه روټۍ راوړي نور څه اکټیویټي هر څه به نه کوي او بیا بیماری راځي باقي د کور بیلونه راځي د کور کرایانې به کې راځي خدای مکه چې څه بیمار شي هغه پکې راځي ارشاد صاحب خبره صرف د روټۍ کو لگا نور ضروریات هغه خو بیا سایډ ته پرېږده صرف روټۍ نن سبا خلکو ته نه بیا کومګور پاکستان کې منګای جره سریلانکا نه هم سیوا شولا بالکل ډیر زیات اهم د غره سبحان الله سب دا منګای چې کم نه هغه شپږ دیش پیسه ته ورسیدله او سریلانکا چې ډیفالت شوی ملک دی اعلان غی کړی دا غی نه منګای سیوا شو د اپریل په دوران کې یو ځل بیا 2.4 فیصد په منګای کې اضافه شو دغه اضافه شپږ دیش فیصد نه سیوا شوې ده سریلانکا ډیپارټ کېدو خو هغه وز دې سټیج ته رسیدلې ده چې هغه واپس د بلونګبر چې کوم ریپورت جاری کړل دی هغه تر مغه واپس په خپل خپل باندې وس ودریږي روان دی په خطر روان دی خطر روان دی خو بلونګبر په خپل ریپورت کې دا وایي چې پاکستان هیڅ امکانات نشته چې دا وخت په خپل ځای باندې ودریږي کومنګ بیا د پاکستان کرنسي خبرو کو د پاکستان کرنسي هم راغورځېدلې ده روانه مسلسل تقریبا ډالر 284 روپۍ تر رسیدلی او ډالر د روزانه په بنیاد باندې روان دی په بنیاد باندې خېږي زمونږ د پیسې دومره قدر کم شوې ده مخکې به مونږ ول ایران پیسې قدر کم ده بیا به مونږ ول افغاني دی په بوجو کې خلک وړي او روټه پیخلی هغه وخت د پاکستان د پیسې سره روان دي چې په بوجو به خلک وړي او دکان نه به پیر روټه راوړي ډیر زیات مشکلات سره مخ دی بیا چې کوم خوراکي اشیا دي د اپریل میاشت دوران په غو کې 250 پیسد پورې اضافه شوی چې په یو میش کې د خوراکي توکو کې 250 پیسد اضافه کیږي نو په میش کې د حکومت یو بجټ پیش کړي هغه کې شل پیسد 15 پیسد چې ډیر چې لس پیسد 15 پیسد تنخواګانې سیوا کی تنخواګانې چې چا 22-23000 تنخواه یې 24000 صحیح نو او بیا دغه هغه خلک چې هغه تنخوادار نه دي دغه بیا څه صورت حالي اخیره کې سبحان الله صاحب لګه د دوایانو په قیمتونو باندې هم لګه خبرو کو چې کم ژوند بچکون کې د دوایان دي ای په قیمتونو کې امید افه شوی دا ارشاد صاحب کله هم چې هسپتال تلاړ شي او هسپتال کې ته معمولی بیماری ستا مری خراب را یا ته ټمپریچر دی معمولی چې کم په عام لایف کې راځي او روټین خبره لاړ شي عام ستا 2-3000 روپۍ لګي نو چې دی یو کس په دومره وړ بیماری باندې 2-3000 روپۍ لګي نو هغه چې زړه بیماران دي نن سبا سټامج مسلې ډیر خلکو ته انتهایی سیوا دي هر دویم کس هغه معدې مسله وته وي د هغه سره کومنګ نور کینسر کو بیا یو سړی ته کینسر وشي او دغه استطاعت نه لري نو دغه بس دغه د کینسر په دوايانو کې دغه سره چې کم جون بچکون کې سمونګه دوايانی وي چې د انسان دغه نه بغیر گزار
خارن کی غیر جون بچ کی دغه په قیمت کی انتهایی زیات اضافه بشوي دا اضافه کم نن واقعي خبر دا مخ ته نور هم پدا کی اضافه کم نن روانه ډیر مننه سوال لاسب غران کو دن کو دا زمنګ د نن ورځې پروگرام او درې سلور مهم ایشوز باندې خبري اترو شوي زمنګ سمره پروگرامونه چي دی اغه تاسو زم په افیشل یوټیوب او فیسبوک باندې کتل شي اول تم خپل فیډبیک هم را کول شي ته پروگرام ختم شوه اجازه واړو الله پامان